ملګرو ټول عمر مې د ویډیو نه مخکې خاندلې ده او نن چې مې دېړو کې ته وکتل که نه په ایمان د ته وایم چې ډېر زیات خفه شوم. دا هغه هلک دی چې جمال آباد کې پاتې کېږي، د ته وګورئ دوبای کې ولکه اوسې نوې د په دې درې څلور ورځې کښې خو خفه دی، خو لکه تاسو به وایئ چې دی په څه خفه دی که نه، لکه هر سړي سره سوچ شي. چې راغې دلته میاشت یوه نیمه تېره کړه، الله دې ښه ساتي، ماتې کړی دی. د هغې نه وروستو بیا د کوره طرفه لکه مور پلار وروڼه خویندو نه سړی مجبوره چې یو کار داسې وکړي. نو ده په کښې له چې ده د مور او د پلار یا د وروڼو خویندو د دې خلکو یې ومنله او وعدې وکړو، چې وعدې وکړو نو یا غلطي وه یا یو کار وشو. اوس په چوټۍ باندې در روان دی، نو والله ډېر زیات پرې خفه یم. ریچ ویړه ملګرو کمنټس کښې ورته ووایي چې د دې دپاره څه ښه دي چې دې وخوري.